نو ماتا یو درې رابطه وشوي. یو پکې دا خبره و چې مولوی صاحب مونږه بلا تقریرونه واورېدل، یو مسله بیانېږي او اوري مونږه چې نبی علیه الصلاة والسلام لومبۍ ورځ باندې چې د غار حرانه راغې نو لومبۍ صحبت چا سره وشو؟ ورقه ابن نوفل سره وشو. چا سره وشو؟ دا ورقه ابن نوفل بیا دنیا نه څنګه لاړو؟ دا تقریبا یو څو کراتو کسانو مرګرو، نو هغوی ته خو مې هلته هم ویل، خو بهر حال ویل نه چې دا مسله لگا وی مونږ تقریبا ما وی بلا د اکابرو د علماو مشایخو بیانات واورېدل، خو دې ورقه ابن نوفل ته راشي بیا خبره اخوا ودرېږي ورقه ابن نوفل کم طرف ته لاړو. نو ما ورپسې لږ تلاش وکړو، نو دوه روایت مې پیدا کړل. یو د حضرت خدیجۃ الکبرا رضی اللہ تعالی عنہا، او دویم روایت زما د محترم او معظم او مبارک مور حضرت سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا. یوم داغی مبارک روایت پیدا کو، دو روایت. ورقا د نوفل زوی دے د انجیل شریف رنبے مفسر دے، دا عیسیٰ علیہ الصلات والسلام باندے نازل کتاب انجیل شریف دا دی رنبے مفسر چی دا عبرانی جب نئی عربی ترا اڑولے، دا پزمک باندے رنبے مفسر سوگو ورقہ ابن نوفل. یو دویم ورقہ ابن نوفل تا نبی علیہ الصلات والسلام بی بی خدیجہ ولی ور اولی گلا رضی اللہ تعالی عنہ. ورقہ ابن نوفل دا د مدینه د مکی مکرمی پس مکه باندې د انجیل شریف د دنه بل لوی عالم نو، نو نبی علیہ الصلات والسلام د خپل حال د تایید د پاره بی بی چاته اولی گلا عالم تا. نو موږ له پدې کې یو مسله راغلا چې تاسو له کلم سخت مشکل راغې، نو په موبایل باندې مسلې مه حل کوي. موبایل خو مسلې نه حل کوي، موبایل خو لانجې جوړ کړي. مان تپوسونه اکثر دا مرګری کوي، تا سره دا درخواست دی ما ته د موبایل باندې مسلې تپوس م کوي. وجه دا ده چې دا داسې یو غم دی، مخکې خو به تاسو مونږ اورېدل چې ګوره دا ټولې خبرې ګورې محفوظې دي، دا به ټولې الله تا ته وړاندې کړي چې اقرا کتابک لوله خپله عمل نامه. ما به م ویلې مړه دا خو ما خبره وه ولاړه، ما ویل دا حاجي صاحب خراب دی، ماویل دا کاکا جی خراب دے، ماویل دا اجی صاحب خراب سڑے دے، ماویل خبر دا اولارا، ماویل دا تنگی نے راغلے جاوید اجی صاحب خراب سڑے دے، ماویل خبر دا اولارا، دا با جاوید اجی صاحب تسپتہ لگی، دا با قیمت کی زمانہ دی نوخار اجی صاحب تسپتہ لگی، دا با قیمت کی زمانہ دی باڑی نہ دراغلی اجی صاحب تسپتہ لگی، ماویل ما مولا خبر اکڑا اولارا. موتا تا نن نیٹ ثابت اکڑا چستا خبر تل ندا سل کال بعد چستا خبر بد کمپیوٹر نرا اوباسی او تا تا بوی چوایا. نو گورا اس منگ تم خلقو جو گورے مولا سے با پا موبیل گورے رو گورے خبری کوران خبری مکوا صحیح شوا. نو مرا چستا دی دنیا نیٹ محفوظ کئی، ستا کمپیوٹر محفوظ کئی، دا کمپیوٹر چا پیدا کرے اللہ. نو اللہ منگ تا سو زرا کال اڑان دے ویلی چھے اے زمان بندگان استا سے عرص محفوظ دی، نورنو بیا چھے عرص محفوظ دی خیل سر جب استعمال ہوئی. دلتا دم و قدم دوار پا حساب دی، پل غلط تلار مقدبی حسابا، او پا شتاب شتاب دی تلل دی کے پوہے گی پل غلط تلار مقدبی حسابا. عرص پر محفوظ دی، قدم بم تپوس کی گی، دا ہر سیز با تپوس کی گی. نو بیا با سکو، بیا با گوڑا دیر گرانشی، بیا با دیر گرانشی. نو حضراتو درخواست ممدادے چھتا اللہ جل جلالہونا یرا خوف ہر سیز کی ساتھی، آو تپوس تا بچا تا ورزو عالم تا بورزو سنگ بکینو. دا طریقم نبی علیہ السلام منگ تا خود لے دا دو ام دا چھتا کم عالم نا تپوس کے تب برنائی تب لان دے عالم ببرئی. آو دین بلا مسلم را اوتلا چی افضل دا مفضول نا تپوس کولے شی، افضل دا
مفضول نہ تپوس کولے شی، مانا اعلا دا ادنا نہ تپوس کولے شی، دا دا شریعت خلاف خبر نہ دا، دا دا شریعت خلاف خبر نہ دا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام چکل ورقہ ابن نوفل تا بی بی خدیجہ ور لگی یا رشتہ دار دے، دویم دا چی دے دا عبرانینا عربی تا انجیل را اڑاولے، دا مفسر دے انجیل دے بہترین تفسیری لکلو، او دویم دا چی دی پا احکام بانی تورات بہترین عبور ور تحاصل دی، دیر لئی مقام اللہ ور کرے. نمانگل دا مسلم را اوتلا چی تپوس با دا اعلا علم نکوی، دا سی علم بگو رئی چی آغا امانت داروی، ورقہ ابن نوفل پا خپل دین کی بہترین انسانو. بے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چی لارو ورقہ ابن نوفل پا یو کمبل باندی پروتو، یو کمبل باندی، او آغا جوڑا وا دوخ دا سرمنینا لگا ڈکا وا، ورقہ ابن نوفل سترگو نا نظر تلیو. پا داغی وقت کی ورقہ ابن نوفل سو معذورو، دا خلقم دا موبیل مجبت داور دے بس ہوئی، اس منگ با دا ورقہ ابن نوفل تاریخ بایاناو نو سکے، دا خیر دے بیان بیکم چی دا غمز رو خوشحالشی، او دا ورقہ ابن نوفل روح بم خوشحالشی، او نبی علیہ السلام مبارک بم خوشحالشی. دا زمارم بی دا نبی علیہ السلام صحبت پے دا وحی نباد محبو علیہ السلام راضی، او بی بی خدیجہ تاوی چی اے خدیجہ الکبرہ رضی اللہ تعالی عنہا تر دی صح حالات کیو، دی تر زوی دی صح حالات کیو برابرو خبر اوری دیشو وی، او رنبے خدیجہ لارا رضی اللہ عنہ، او بے من نبی علیہ السلام سرے وزے لارا. ورق ابن نوفل توی زما خاون راغ، یو روایت دادے چی نبی علیہ السلام بی بی عداس تلار، عداسم دی تورات و دینجل عالم، کل چی عداس تلار عداس ورطوئی اے گرانے ورے رے ستا خاون چی کمی خبری کی او داسی وی، نو دیتا پیغمبری ملو شوا. عداس مرتویل امام زرقانی رحمت اللہ علیہ وہ خبر ذکر کرے، وہ زمان دمرا خوخش ہوتا مداسی وہ جڑل، وہی خدیجت الكبرہ رضی اللہ عنہا پا دی صدری ورزو کی دیر علماء تا پا خاندان کے لارا، ولی او تا دی پا خاندان کے علماء دیرو، وی وجہ داوا چی کل تا دی دی نکاح و خراغے، نو دی خپل و خپلوانو ورطول چی تا ولی دا دی انتخابو کو، مکہ کی غریر مالدار خلق دی تا دی انتخاب ولیو کو، نو دول چی ما خوب لی دلے دین با انشاءاللہ دا آخر زمانی پیغمبر جوڑی گی. تولو وی سبحان اللہ، دین با دا آخر زمانی سو جوڑی گی. پا قادیانیانو باندیم وردزوالا چو خبیسانو موائی چو منک پیغمبر دے زما خاون با اخیری نبی بی دا غین بعد با پیغمبر نرازی. نوی بی بی خدیجہ ایسا که یو خپلوان تا بوزی بل خپلوان تا بوزی، او کل زان تا ورزی، او دا نبی علیہ السلام دا غاری حرا واقعی ور تا بیانی چو داسی ور تا پریشتر آغلا، او داسی ور تا راغلا، اے یو زیک عداس تا وی وی اے زما گران کاکا جی تا تورات لوستلے دیں تا انجیل لوستلے دیں، اے کاکا جی تورات کو لوکا خودے دپارا زدرتیں خوب بیانو ما، ایو امید خاون مبارک دغاری حرانا درات لو واقع بیانو ما، تا تورات تا گورا تا انجیل تا گورا که زما دا خبره د تورات خلاف وا، زما دا خبره د انجیل خلاف وا، نو اے کاکا جی چې ته سوی زه تیار ما. وای بچی وای ته ورته ګوره، دا مسله شته چې دی پیغمبر تبا وحی په غار حرا کې ملاویږي. وای او بچی دا مسله شته، ورته وای کاکا جی ګوره کلا چی دا نبی دا غار حرا نرا روان شی پا دی پیغمبر باندی با اونی او بوٹی سلام اچی گورا چی داشت کنا، عداس ورطوی اے وریری دا خبرم موجود دا، خدا را تا او آیا چستا خاون پلار را روان دی رنبے سلام ور باندی، کانی اچولے اکڑنبے سلام ور باندی، ونی اچولے دی
الله اکبر. بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا ا مبارک راغلا محبوب علیہ الصلوۃ والسلام تمخ تکینا استا ورته اے دا اللہ حبیبا کل چتر روان وی تا باندھڑم بے سلام او الفاظ د سلام دادی السلام علیک یا رسول اللہ الفاظ داد دا الفاظ دارا تو آیا رمبے سلام دربان دی د کانی د خوان راغلے کد ونی د خوان راغلے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام مبارک میں ورت اے خدیجہ کلا چیز د غار حرا نار روان شم نما د غار حرا د کانونا یونا سلنا پزر ہاؤ سلام نو اوری دلو نو اے خدیجہ ما باندھڑم بے سلام کانو آچولو و امام زرقانی رحمت اللہ لے دشان ندلو گے شما زماد جانان سخکو لے تشریح دیو اکڑا اشاروی دی خبری تدا چی دا کانو نا سخ سخ زلو نبا دا نبی علیہ السلام پغی کی دا سلام علاز پرتکی سخ سخ زلونا اغیب سراوڑی دا عمر رضی اللہ عنہ زلمی سمر سخ دے تور لاس پا ایمانی وی اغا خور چی دا اغا پا اغی کلو یشوی وا اغا وڑو چاچو باندے قرآن کریم تلاوت کئی دا اغا مخ دا اغا شنڈے دا اغا تندے مبارک دا اغا بدن مبارک عمر وخی ولی چھ زلو سخ دے خوچ دا جانان صحبت ملو شو دا اللہ دا کتاب سمعو شو ووری اوری دل اوشو نو بیا اغا عمر جاری اغا دا کاری نا سخ زلو اغا بیا دا شیری نا نرمیگی ابیا دا پیو نا نرمیگی اغین بیا عمر جوڑیگی اغین بیا دا اسلام تورا جوڑیگی اغین بیا اغا سڑے جوڑیگی چھ اعلان کئی زما محبوب با اعلان کئی او سوگ مقابلی ترازین را میدان لدی شی نوی زکرم بے کانو سلام واچولو اشارہ دیتا شوا چھ سخزلو نبا را نرم شی کانو بوٹو بوٹو بیا سلام واچو بی بی خدیجہ راگلا عداس توی کاکا جی رم بے سلام میں پا محبوب پیغمبر باندے کانو اچولے عداس توی الحمدللہ سبحان اللہ ورے رے بچڑی مبارک دشا بچڑی مبارک دشا ستا خاون نبی دے ستا خاون پیغمبر دے خو اے بچی ورقہ تلاڑا شا ورقہ ابن نوفل تلاڑا شا نوری خبری زما پو زبان نرازی ستا پو خپلی محبوب پیغمبر باندے یو لوی انقلاب را روان دے التلاڑا شبا کی خبر بدر تاغو کی خدیجی پزلو خوال رضی اللہ تعالی عنہ بی بی خدیجت الكبرى رضی اللہ عنہ وی خدای خیر یا اللہ خیر ورق ابن نوفل تلاڑا و طول خبر ورطا بیان کرا بیا ورطوی چی ورق ابن نوفل ورطوی دا دل تکینوا دا چیر تکینوا دل تکینوا زی ورطا برابر کرے پسترگو معذور ایما خکاری دا تنا خو زما یو ارزو تمنا دا زما پسید دا کینی زبا لاند کینم ورق ابن نوفل چی دا خبرو کا نبی علیہ السلام ورطوی نا تاسی با بری تاسی برا کینی تمعذور ہومی مشر ہومی ضعیف ہومی تبرکینا ما تا زمان محبوب آدب دا مشرانو اخودو کنا جواب را کئی ما تا ستاویل سیرت کی بڑیر سوائی ازدہ کئی منگ چا دا مشرانو عزت کو دا زمان دا محبوب سنت تی خواہ ورقی ابن نوفل بارکی چا تا پوس کرو وغا دیم خپل جواب توا انتظار کی بناسی غریب بوئی چا خدا کل بوس آگا انتہا سنگ مولی سے بیرائی ورقی ابن نوفل رضی اللہ تعالی عنہ عزیزانو خدیجہ تپوس گئے ورتو اے
د الله حبیبا کلا چې دا وحی راغلا بسم الله الرحمن الرحیم اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم الذين بعد وحي بند شوا وحي بند شوا رمبه چکم آیاتون راغلی دکی دعوت نشتا خان علماء ناستی رمبه آیاتون چراغلل دا وحی دروازه کولو شوا وحی سورزو دا پارا بند شوا دے دوران کے دے ورقہ ابن نوفل بیماری سے واشوا ورقہ ابن نوفل حالات بی بی خدیجہ را اغختلا ورتو اے بچے جانے ستا پخ کلی خاون باندے وحی بنددا ورتوی او کاکا جی وحی نظر آغلے خو یاد ساتے امام زرقانی رحمت اللہ علیہ فرمائی وحی نر اوڑا جبرائیل علیہ الصلات والسلام خسار او بیگا با نبی علیہ الصلات والسلام ترات للو اوہو سار بم سلام ترات للو او بیگا بم رات للو زمان نبی علیہ الصلات والسلام تا یوازی جبرائیل سلام نر اوڑے 70,000 پرشتے با دے جبرائیل علیہ الصلات والسلام سر سب کی را روانے وے زما پا نبی باندے با 70,000 پرشتو سلام ویلو اگا پرشتے با چی سار براغ للی دا حضور پاک علیہ السلام و سلام دا پارائی سلام تا دوبارہ بے نمبر ندے راغلے دا بشمیر پرشتے برات للی عزیزانو یو زلی بی بی خدیجہ ہوئی چی وی ماول چی تانا زما مور اپلار قربان شا کما پرشتہ چی تا ترازی نو لگما تو ہوئے چی دا دے راغلا زما یو خبر ادا زما پا خبر خطول پوئے گی کا نہ پوئے گی پوئے گی خوزکا چا الحمدللہ اما یو مرگر دے مالی رجی خپا نشی تا سبانے وٹیم زما خوڑے ٹیم آغست لے کی بیان کی ما تے قسم اور کراچے نراغلیو وی مولی سو منگ دے کراچے نراغلیو بیان اوریدو تراغلیو پنیٹ موڑیر ووریدل خو تسلیم انہ کے دلہ کراچی نہ مجاز ٹکٹ واغستو نن 9 بجے پاٹے با جمعہ بانے ول وہی 9 بجے بے زمنگ پلیٹ واپس بزو ناگی خبر کولا وہی مولوی صاحب مالتا چھوٹے مڈے زے شما تو آیا ہائے وہی مولوی صاحب قسم بخرے منگول چدا گھنٹا سشوا چتا ویل چوا اخر داوان وہی زمنگ زڑے ٹکو کو نو اللہ دی استا سے دا ویخ زڑا دا ذکر دا پارا امیش ویخ ساتی او دا شیطان دا وسوسو نہ دی اللہ ودکی چارو س اورینا شیطان خود ایر لوی دشمن دے زمان کا نا نو اے بی بی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا وی محبوبہ چکل دا پرشتہ دوبارہ رازی ما تو آیا ما خبرک حضور پاک علیہ الصلات والسلام مبارک میں ورتا وی اے خدیجہ آغا پرشتہ راغللا بی بی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا مبارک و ترال دا سرداری کونین مخی مبارک تکی ناستا او بی بی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سر مبارک نے لپٹا دا سے او غرزولا سرداری کونین مبارک میں رنگ متغیر شلو ورتو اے خدیجہ راغلی مل من زمان واپس لاڑلا اگا پرشتہ چی مات راغلی وا اخو زمان دخوان لاڑا بی بی خدیجۃ الکبریٰ ورتوی اے دا اللہ حبیبا مبارک دشا اے زمان گران محبوب پیغمبرا اے زمان خاوندہ اے دا انبیاء او اماما مات زمان تردہ خبر کرے وا چی کدی پیغمبر تا جنات رازی نور سور تا رازی نو آغا دو گناہ پا کتو باندی التناسوی خوشحالی لارشستا پیغمبر
بل طریقہ در تو خیمہ دخپل نبی دخکل پیغمبر شان در تو ثابتو ما تلان شان کل چاگی تا پرشتراشی تا تبم پتو لگی گی تب خپل سر سر تور کی نوچے کمزے کی سر سر تور شی التا در رحمت پرشتی پاتی کی گنا مسئلے بل رہتا او خود لکھا نا جواب راکے زناناو تو جسر مسر تو روئی زناناو تا سوئی جواب ملاو نشو یار لکا غالباً معاملہ گڑا وڑا دا زناناو تا بی بی خدیجہ وی سر مسر تو روئی ماتا دا اوز دور طریقہ پسند خلق وی چکم ترقی والا خلق وی وی نجی جنہ کئی بار را او باسی او زمان چی لور بار را او وطلا ندازدان تا مولاویم زمان بدرے و رزی لور برقہ کے رازی پس لورم و رز برقہ کے اگر تخپل زان با بد لگی بے با پیشینی دا کب پوشینی دا سبالا دا اگر چی زرم واغن دی خود شان دی اغم بکی زوان اخکاری بے با اگر سیز واغن دی د مولا عبد المتین لور با بیا چکم دے بل اورز اگر شیم داسی کی نرنو منگا دا چا دا خزو د عزتی نا بیاناو اے دا امت لوی حصہ چا اگر جوڑائی نو مور جوڑائی زدے مور لدرخواست کم موی دا خدیجت الکبرا دا دی عمل نبتس اثر اخلی زما بیانات دنیا گوٹ گوٹ کے اوری دلیشی پرن مال دا انگلینڈ نارا بی تشوی وا آغاجی صاحب دا گردو بیمار دے او ما تاوی چی زمارور رب نواز خان وی نامدا وی دیر مین ایتاسی و مدرسی و بینونو سراوا وی اغا شہید شو پا اسکیڈن کی اغیل دعاو گوارا ما تاوی الحمدللہ دا کور ماحول بدل دے دا غی دا خبر نداسی لگی دلا چی او دینی ماحول جوڑ دے نو دا بنویو منگ با جماعت پا خواہ کی گواندینیو خو کل کل دا اللہ رحمت زمان دستر گو نا پناشی اگوی پا یورپ کی پراتی دی دا اللہ نا خوف او یر ساتی دا اللہ جل جلالو ہونا یر ساتی پا یورپ کی چی او امور پا یورپ کی چی او خور اگد جناب رسول اللہ زیارت کی دا اسیک نکی گی دینا معلومی گی دا چی ترشای سشتا دے رونو درخواست در تکم زمان دا خپلی نبی پا سیرت کی خوار طرف تا خبر پرتا دا بی خدیجت الکبرہ رضی اللہ عنہ ورتوی مبارک دشا محب علیہ الصلوۃ والسلام ورتوی وی خا تا دا ترن دا تا پوس کرے وی آو ما تولیو چی دل پرشتہ رازی او کت دا نمانی نو تا لارشاو چی کل پرشتہ راغلا تلک سر نمامولی سادر اچت کا او بی پیزر سادر واچوا ستا دا کلی خاون مبارک برنگ تغیر با اخری پتہ با او لگی گی چی دا وحی تراغل پرشتہ اگا اس واپس لارا نبی بی خدیجہ فتح الکبرہ رضی اللہ عنہ مبارک وی چیزا ما دا سر نسادر مبارک اچھا شو حضور پاک علیہ السلام و خدیجی اخو لارا اخو مبارکی ورکنا عزیزانو خزول دا درس منگتا ملو شو چی ندی پا وعدہ کی سر سر تو رئی ندی دا تعلیم پا ادارو کی سر سر تو رئی دلتے ہو پینزلس شپارس طالبان او در ادل یو حق خبر را اوی استلا قسم دے نورتا انگلیش ورتللو نورتا صحیح پارسی ورتللا دا خلاصی دا شرح جامی دا کافی دا نور الانوار طالبو خزرکی دا اللہ خوفو اگر طاقت سفر طاقت چی پاکستان انتیاری دلو اگر سفر طاقت چی عربستان انتیاری دلو اگر سفر طاقت چی عراقستان انتیاری دلو اگر سفر طاقت چی ہندوستان انتیاری دلو اگر سفر طاقت چی روس انتیاری دلو اگر سفر طاقت چی چین انتیاری دلو سفر لس پینزر لس خر پر طالبان مخیطا ادری دل اوز دا یو طالب تا ولاری بل طالب تا ولاری رازا ماسر کینا جرگی پی کئی طالب تا سر خونه ایٹم بمو طالب تا سر خونه جازو اگی خو تالا اگا بمو نرا وڑل چیز مکہ کی 40 گز لان دی اوبرا اویستلے طالبا دا تا سر سشو طالب جواب کی وی ما سر خو ایٹم بمو خو چالا پتنوا طالب کم ایٹم بمو وی لا الہ الا اللہ محمد الرسول یاد ساتی ابو سفیان رضی اللہ عنہ دا ایمان در اوڑو واقعہ بیانو میں انشاءاللہ زاو اسنا بیانے کی بہرحال تیم بیخی ختم دے خودی خبری ترازم چی
بی بی خدیجۃ الکبرا فرمائی، یا رسول اللہ د وحی سلسلہ ختم شوا او د دعوت سلسلہ بکل شروع کیگی؟ خبر ور تراغے، اے خدیجہ تردی وفات شو، ورقہ ابن نوفل دنیا نہ لاڑ، ورقہ ابن نوفل چکل پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د خپل کور نہ رخصت اولو، فرمائی حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام چکل ادری دلو ورقہ ابن نوفل خپل وریری تو ما تو کو کلا سراک ما دا سی اوچت کا، اے کاکا جی سل اوچتیگی، ورتوی ستا خاون زما د کور نہ اوزی نہ زغوالم چیز ورت ادری گما، کل چ سرداری کون اند کور اوزی، ورقہ ابن نوفل د بدن نہ اوچت ورتوی، اے دا اللہ حبیبا تندے مبارک دراخ کا تک چیزی خکل کما، تندے مبارک خکل کو سور زباد ورق دنیا نہ لاڑو، بی بی خدیجہ الکبرا رضی اللہ تعالی عنہا راغلا ورتو یا رسول اللہ زماتر زماد ترزوی چیر تپروتے زماد ترزوی تا ایمان ملو دے کنا، دی بی بی خدیجہ الکبرا رضی اللہ عنہا روایتنا دا سی معلومی گی، بی بی خدیجہ فرمائی چھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ما تاویل ما تا او فرمائل، اے خدیجہ ما خوب کستا ترزوی اولی دلو ورقہ ابن نوفل می اولی دلو سپین جامی اغسطی وی دیر مزیدہ اخکار کی دلو، او اے خدیجہ اورا جہنمی انسان تا اللہ سپین جامی نور کئی، نمانا دا چی جنتی دے، او دا عائشی رضی اللہ تعالی عنہ روایت گورا ما دا حضور پاک نتا پوسکو چھے اے دا اللہ حبیبا ورقہ ابن نوفل سرسم عمل شویدہ، نماتو اید مومنان موری ما جنت کی دو دا سی باغون اولی دل، نماتا پوسکو چی دا دو باغون دا چا دی، ماتو اید دا ورقہ ابن نوفل دی رضی اللہ تعالی عنہ، نو ورقہ ابن نوفل چیر تا لارو جنت تا لارو، پسو جا لارو، یو خود انجیل عالمو بلی دی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا ذات اقدس تائید کو ورے رے توائی چھے کاش زما زوانی وے او دا دی نبی بانی با تکلیفون رازی، کاش چھے زدم تمخی تولار وے او دا دی بوجا ما اغست وے، نسما غرض دا دے عزیزانو چھے ورقہ ابن نوفل تا اللہ ایمان دا عباد طالبان ویترازم کئی چھے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نور نا دا پیغمبر علیہ السلام دا دعوت دا زمانی نا اولان دی او دا وحی دا زمانی نا بعد دا نبی علیہ السلام دا نبوت تائیدی کرے اللہ رب العالمین جنت ترسولے، کمنگو تاسی اس سرد دی کلمی بل خوازن بیڑی دا خطرناک دا انشاءاللہ دا دو مسلونا خبر شوی چھ کمز سر دا زنانا سر تور شی حال تا پرشتی نا پاتی کی گی، ارادہ مدادا چھے خپلو زنانو تبویو چھے وعدہ تلاری سنت تلاری مڑی جوندی تلاری دے سر دے اختو خیل بساتی مڑی کی بسر نو اختنو باسی، نبی علیہ السلام کو دو زنانو لعنت ویلے وی اللہ پی لعنت وی، یا رسول اللہ کمی زنان دی؟ یو اغا زنانا چھے پا مڑو کی جاری و سندر وی، یو اغا زنانا سرنا پا مڑی کی جاری و مخوخی، او یو اغا زنانا دا چھے اغا دا خوشالی پا وقتی سر سر توروی گانے بجانے وی باغے باندے لعنت تے، نو اللہ دی منگو تا سے دخپل لعنت نا اساتی، اللہ جل جلالہ دی ستاسو زمان دا ٹولو فریشانی ختم کی